رپیږم حوصله مې نیمه شته او نیمه نشته جنګ وینم په جذبه مې نیمه شته او نیمه نشته که ځم بې پښتو کېږم او که نه ځم نو مړ کېږم دیدن ته اراده مې نیمه شته او نیمه نشته پټک مازدیګري مې ورته خوله اوبه شوه مکروهه شوه روژه مې نیمه شته او نیمه نشته تپوس د چا نه مه کوم دا به زما کور وي بهر یوه تنبۍ نیمه شته او لیوانو نه خدای بچ کا پشنه منډه کور ته راغله د لور سره لوپټه مې نیمه شته او نیمه نشته ریبار د روغې په نیت ځي راځي په منځ کې زمونږ هغه ته ووایه چې اور او باران مه یو کوه ناسې هزار خو زه پیدا یم چې غلطي به کوم او جی انسان یم فرښته او انسان مه یو کوه کابل که وران دی په آباد پیرسې نه ورکوم دومره خړون نه یې ګلشن او ډیران مه یو کوه د چا لحاظ د سترګو هم ساته د چا هم اوره ژوند دی د زړه خبرې هم منه زما هم اوره د خپل زلزل بنګړو په شړنګار هم ګډېږه خو د فرصت وخت کې د بل د زړه درزا هم اوره ژوند کې د هرې تجربې نه خپل شعور تېروه لږ د ساقي هم اوره لږ د مولا هم اوره ګولۍ جاري ساته چې درد ته د ټکور ورکوي خو دې سره سره د شپې هارون باچا هم اوره صرف په دې ویره چې دا لاش د بزدلۍ نه وي خلکو مې په ملا شکو او مور زما سینه کده دا په خپل خلوص زما باورو چې پیدا بشي ما چې د مونځ وختو میکده کې موسله کده دغه پارلیمنت دی د ایوان تقدس داسې وي دا ستاسو اجلاسو که دا ما سرته ډرامه کده او هسې د ټوپک په لاس د کلي نه راتاو شومه هسې د ټوپک په لاس د کلي نه راتاو شومه هسې مې دې ځان کې لږه ډېره دبدبه کته ملګرو دا ډومبی کلام دی رمیز نادان را سره ناست دی او مسافر دی ته به کلام ډالۍ کړمه وایي درد کې مې د مینې د خوږوالي اندازه کته درد کې مې د مینې د خوږوالي اندازه کته تا ته مې کتل خو دا مې ځان کې حوصله کته صرف په دې ویره چې دا لاش د بزدلۍ نه وي خلکو مې په ملا شکو او مور زما سینه کده دا په خپل خلوص زما باورو چې پیدا بشي ما چې د مونځ وختو میکده کې موسله کده تا ته مې کتل خو خفه نشي تا ته چا کتل ما خو ستا په حسن کې د خدای د نور جلوه کته دغه پارلیمنت دی د ایوان تقدس داسې وي دا ستاسو اجلاسو که دا ما سرته ډرامه کده هسې د ټوپک په لاس د کلي نه راتاو شومه هسې مې دې ځان کې لږه ډېره دبدبه کته تلو ته د جنت دومره اوږده دعا او دا یقین زه ورته په پټو سترګو تلم او تا نقشه کته او نیت مې د مکې و خو بینکاک کې مې دمه وکړه نیت مې د مکې و خو بینکاک کې مې دمه وکړه دا مې لږ په ځان کې د ایمان مظاهره کته او ګوټ مې ځکه وکړو چې نقصان نه خبر شمه سولنګیال صاحب ګوټ مې ځکه وکړو چې نقصان نه خبر شمه ولې دا حرام دي ما په دې غرض نشه کته اوس خو منظر پیژني غرمه نو مازدیګر وځي زه چې لیونی وم نه مې ورځ او نه مې شپه کته ظفر اقرار صاحب زموږ ښه موسیقار هم دی او ښه ګلوکار هم دی او لندن کې دې وخت کې ژوند کوي ظفر اقرار صاحب ته به دا کلام ډالۍ کړمه وایي رپیږم حوصله مې نیمه شته او نیمه نشته رپیږم حوصله مې نیمه شته او نیمه نشته جنګ وینم په جذبه مې نیمه شته او نیمه نشته که ځم بې پښتو کېږم او که نه ځم نو مړ کېږم دیدن ته اراده مې نیمه شته او نیمه نشته پټک مازدیګري مې ورته خوله اوبه شوه مکروهه شوه روژه مې نیمه شته او نیمه نشته تپوس د چا نه مه کوم دا به زما کور وي بهر یوه تنبۍ نیمه شته او لیوانو نه خدای بچ کا پشنه منډه کور ته راغله د لور سره لوپټه مې نیمه شته او نیمه نشته یا پټه شه یا ټوله راښکاره شه په یو لور شه کافر شومه کیده مې نیمه شته او نیمه نشته علاج که د ګردو کوئ زمونږ وطن ته راشئ یوه شته او یوه مې نیمه شته او نیمه نشته همدغه خو او یوه مې نیمه شته او نیمه نشته همدغه خو زما د جذباتي سجدو ثبوت دی شلېدلې موسله مې نیمه شته او نیمه نشته او ما داسې رانږدې کو په مستۍ جانان سینې ته قسم دی چې سینه مې نیمه شته او
نیمه نشته. همدا خو یې دلیل دی چې زه چپ نه پاتې کېږم دا وینې نه چې خوله مې نیمه شته او نیمه نشته. همدا خو یې دلیل دی چې زه چپ نه پاتې کېږم دا وینې نه چې خوله مې نیمه شته او نیمه نشته. او منظره د پښتون وطن سیلاب هم زورور دی زه بچ شم خو ګوټه مې نیمه شته او نیمه نشته. مه یې وکوه سعود ته به ډالۍ کړم دا کلام. کنځلې مه کوه تهمت او بهتان مه یو کوه صحیح شوه نه به راځم ځمکه اسمان مه یو کوه. چرته د خاورې د وجود ښکلا او چرته هوري جوش د منم مولا خو ګرانه ورځان مه یو کوه. ریبار د روغې په نیت ځي راځي په منځ کې زمونږ هغه ته ووایه چې اور او باران مه یو کوه. د لاس ویګاس تعریف کوه خو ځان ته حد وټاکه دومره خو هم نه د انجیل او قرآن مه یو کوه. ناسه هزار خو زه پیدا یم چې غلطي بکوم او جی انسان یم فرښته او انسان مه یو کوه. کابل کو وران دی په آباد پیرس نه ورکوم دومره خوړون نه یې ګلشن او ډیران مه یو کوه. او زه د خوشحال بچې او تا ته د پلار نوم نه درځي زه چارته رستو کښېنه ما سره ځان مه یو کوه. او ښه درته پته ده چې ستا ګټې ته نه کښېنمه هسې رسمان را سره ګټه تاوان مه یو کوه. او زه لکه تکه زیړه پاڼه هغه سره قدرتي خدایه جدا خو یو پیتل او مرجان مه یو کوه. او که دا یو څو کسه جنت ته ځي نو بیا خو ربه پاس په جنت کې هم منظر او جانان مه یو کوه. دا کلام به ته ډالۍ کوم اخري کلام دی وایي بل کلام به ته ډالۍ کوم د چا لحاظ د سترګو هم ساته د چا هم اوره د چا لحاظ د سترګو هم ساته د چا هم اوره ژوند دی د زړه خبرې هم منه زما هم اوره د خپل زلزل بنګړو په شړنګار هم ګډېږه خو د فرصت وخت کې د بل د زړه درزا هم اوره ژوند کې د هرې تجربې نه خپل شعور تېروه لږ د ساقي هم اوره لږ د مولا هم اوره ګولۍ جاري ساته چې درد ته د ټکور ورکوي خو دې سره سره د شپې هارون باچا هم اوره ګولۍ جاري ساته چې درد ته د ټکور ورکوي خو دې سره سره د شپې هارون باچا هم اوره خلک خوشحاله هم شته منم خو خلک سوي هم شته سندرې اوره خو سندرو کې غوغا هم اوره سر خوځوه د هر یو سوال جواب سفرز نه دی زره ژوند لاره وهه دا هم اوره غلطي کوه چې در معلوم شي د توبې اهمیت لږ د روا پیژنګلو ته ناروا هم اوره غلطي کوه چې در معلوم شي د توبې اهمیت لږ د روا پیژنګلو ته ناروا هم اوره د وخت موسی شه هر یو غرب کوهی تور شي درته الله به ستا اوري او ته بیا د الله هم اوره او د ملک منصف ستا قانون د سوچتمنو نه دی د اوږو توګو مزدورانو التجا هم اوره او بل د هیچا غزل کې ستا د حسن قدر نشته خو د منظر غزل خو بیا هم اوره بیا ډېره مننه بیګولا فرید او الله صوفي صاحب ته ښه کلام ښه راتله خو بس ښه الله پاک 2000 کال عمر درکړي ډېر نه حبیب الله فرید زمونږ یو ډېر ښه ملګری دی په پېښور کې سیف الله او هغه د هغه ورور دی دا کلام به هغې ته ډالۍ کومه وایي انتقام اخلي هر ارمان صرف زمونږ نه ولي انتقام اخلي هر ارمان صرف زمونږ نه ولي اکثر بېلارې شي جانان صرف زمونږ نه ولي او چا چې ځنګلې پرې کولې هغه یې نن هم بچتي سیلاب وړي د کور سامان صرف زمونږ نه ولي ستاسو قانون جوړې په غټو خلکو نه دی لاګو اخلي د هر جرم تاوان صرف زمونږ نه ولي او سر کې د لاس ووهي خپل ښکران دې هم وویني جوړوي خلک انسانان صرف زمونږ نه ولي